F12 بټن چې مو ووهلی دلته یې CD وینډوز CD پورته کوي. د هغه څخه وروسته دلته نوشته دی CD روم او DVD روم او تاسو به دلته راسئ دغه ځای به انتخاب کړئ CD روم او DVD روم. دا چې مې انتخاب کړئ د هغه څخه وروسته ځینې وینډوزونه لکه مخکې چې راوړلی وای پریس ان کی او ځینې وینډوزونه داسې درته راوړي او صفحه راوړي وای تاسو خپل وینډوز انتخاب کړئ. راځو دا خپل وینډوز انتخاب و وینډوز 7 د هغه څخه وروسته انټر وهم پورته کوي. نو پر همدغه ډیفالټ حالت باندې پخواني حالت باندې چې دی کوم سیټ دی همدغه صحیح دی. راځو نیکسټ بټن وهم. نیکسټ بټن چې مو وهلی اوس راته د دې اجازه راکوي چې تاسو وینډوز انسټال کړئ. نو دغه د وینډوز انسټال تکمه وهم. هغه څخه وروسته د دې هغه سټیټمنټ دی دا به ورته اکسپټ کړو او نیکسټ بټن به ووهو. دلته به راسو کسټم ته کسټم به انتخاب کړو. اوس دلته موږ ته ډرایو راکوي هغه ډرایوونه چې موږ یې په کمپیوټر کې لرو. راځو د دې دپاره چې پخوانی وینډوز مو وباسو او نوی وینډوز ورچو نو دغه فارمټوو او که چیرې غواړئ چې ستاسو پخوانی وینډوز هم پر خپل حال پاتې یعنې د دې چې ستاسو په ډیسکټاپ باندې ځینې شیان مهم وي نو تاسو دا مه فارمټوئ ډایرکټ نیکسټ بټن ووهئ او وینډوز انسټال کړئ. ستاسو هغه ډاټا چې کوم په ډیسکټاپ پرته ده هغه ډاټا به تاسو له لاسه ورنه کړي بیا پیدا کولی شو. خو اوس نه غواړو موږ غواړو چې دا فارمټ کړو او یو نوی وینډوز ورته انسټال کړو. نو راځو دا فارمټوو. دا ډرایو فارمټ کړئ د هغه څخه وروسته هغه باید د دې سره یو ځای شي. نو دې دپاره کوم ډرایو چې موږ فارمټ کړی دی دغه سیسټم پارټیشن مو کړی دی دا به ډیلیټ هم کړو تر څو د هغه 350 MB سره یو ځای شي. دغه سره یو ځای کېږي. د هغه څخه وروسته زه نیکسټ وهم وینډوز ورته انسټالوم نو د نیکسټ بټن وهم. اوس د وینډوز د انسټال پروسه روانه شوله. دلته تاسو وینئ انسټالینګ وینډوز او که په دې جریان کې چیرې د کمپیوټر برق ولاړې کمپیوټر وینډوز بیرته د سره څخه انسټالېدل غواړي او بیرته د سره څخه لومړنۍ پروسه به تاسو تعقیبوئ تر څو چې تر دغه کمپلیټینګ انسټالیشن پروسه وینئ تاسو په کمپیوټر باندې هیڅ لاس مه وهئ او هیڅ بټن یې هم مه وهئ. پر همدغه حال یې دغسې پرېږدئ.